هیرا ماډل سکول مردان روډ چارسدا ماشومانو ته خ او معیاري تعلیم ورکولو سره سره د ماشومانو پټ صلاحیتونه رابیدارولو دپاره او د ماشومانو د فری دپاره وقتاً فوقتاً فن فیر او مختلف اگزیبیشن هم منعقد کوي چې هر څوک یې ډیر زیات خوښوي. تیره ورځ په هیرا ماډل سکول چارسدا کې د ساینس اینډ آرټس یو ښایسته نمایش منعقد کړی شوی و. په دې نمایش کې د هیرا ماډل سکول چارسدې طالب علمانو د مختلف ماډل سټالونه لګولي وو چې پکې د ایسډ رین، واټر پلوشن، آتش فشا پهاړ، زرای آمدرفت، ګارډن ډینه، دهی زندگی، صنعتي دستکاریا او داسې نور ډیر معلوماتي سټالونه لګیدلی وو. په دې نمایشي میله کې د سکول ټیچرز ماشومانو او د هغوی والدینو په ګڼ تعداد سره شرکت کړی وو. د هیرا ماډل سکول مردان روډ چارسدې د دې ښکلي تقریب مشر میلمه د چارسدې ډیپټي کمشنر عادل شاه وو. د ډیپټي کمشنر عادل شاه هیرا ماډل سکول راتګ باندې ایم ډی جاوید خان او د سکول انتظامی د دوی ښه درون استقبال وکړو او د سکول ماشومانو په مشر میلمه باندې د ګلونو پاڼې هم وشیندلې. ډیپټي کمشنر په دې ساینس اینډ آرټس نمایش کې لګیدلې سټالونو باندې وګرځېدو او د ماشومانو دا کوشش یې ډیر زیات خوښ کړو او د سکول د ماشومانو په دومره ښه کارکردګۍ باندې د هغوی او د سکول د انتظامی ډیره زیاته ستاینه هم وکړه. ماشومانو ډیر زیات دغه کړو دی کې دغه ټیچرز د سکول انتظامی ډیر ښه کنټریبیوشن دی. د ماډل چې کوم موقت ډیر زیات د سټوډنټس لیول اف انټرست هم ډیر زیات او کمپیټنسی هم ډیر زیات و. ډیر زیات خوشاله شو. ما دا هم ریکوېستی چې داسې اکټیویټیز نور هم کم سکول دی هغه کې مې او تاسو هم دا جاری ساتئ. پازیټیو اکټیویټی دا شوډ بی اپریشیټډ اینڈ اٹ شوډ بی کنټینیوډ. په دې ساينس اینڈ آرټس ایگزیبیشن کې د سکول د ماشومانو او د راغلي میلمنو د تفریح لپاره دا میجیک شو بندوبست هم شوی وو چې ماشومانو ترینه ډیر زیات خوندونه واغستل او ډیر زیات خوشاله په نظر باندې راتلل. د سکول ماشومانو چې کم سټالونه لګولو د اغي حواله سره راغل ملمنو ته معلومات ورکړل او وی ویل چې داسې قسمه ایگزیبیشن او نمایشونه زمونږ ډیر زیات خوښ هم وي او د دینه مونږ ډیره زیاته زده کړه هم کوو. زمانم دې جرات احمد ما جاوید سر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہمارے سکول میں ایسے پروگرام ایگزیبیشن کرتا ہے جس سے ہم سیکھتے بھی ہیں اور انجوائے بھی کرتے ہیں. میرا نام زرداد ہے. میں ہیرا ماڈل سکول میں پڑھتا ہوں. میں پانچویں جماعت میں پڑھتا ہوں. میں نے آج سولر سسٹم کی سٹائل لگائی ہے. مائی نیم از گلال اینڈ آئی ریڈ کلاس 8 ان ہیرا ماڈل سکول. آج ہماری سکول میں آرٹس اور سائنس ایگزیبیشن ہے. آج میں جو سٹائل لگائی ہوئی ہے وہ ڈی این اے کا ہے. ڈی این اے از ہیریڈیٹی مٹیریل وچ ٹرانسفر کریکٹر فرام پیرنٹس ٹو آفسپرنگ. ڈی این اے از میڈ اپ مولیکیولز کالڈ نیوکلیوٹائڈز. ہم آج اس کے لیے جو آئے ہیں ہم بہت کچھ انجوائے بھی کر رہے ہیں اور بہت کچھ سیکھ بھی رہے ہیں. مائی نیم از ودانا صفدر جو 9 کلاس میں پڑھ رہی ہوں. آج ہماری سائنس اور آرٹس ایگزیبیشن ہے سکول میں. میرا سٹال جو ہے وہ ہیومن لنگس کے بارے میں ہے. اللہ تعالی نے ہمارے جسم میں بہت سارے نظام بنائے ہیں اگر ہم اس پر غور کریں. بہت انجوائے کر رہی ہوں اپنی سکول میں اور میں اس سے بہت کچھ سیکھ بھی رہی ہوں. دا سکول پرنسپل اوائل چھ دتا سے قسمہ ایگزیبیشن منعقد کولو مقصد زمونگا پا ماشومانو کے پٹ صلاحیتونا رابیدارا ولوی. دا سکول پرنسپل تمرا خیستاخ کل تقریب کی شرکت کولو باندی دا ٹولو راغل ملمنو دا ماشومانو او داغی دا والدینو شکریہ ہم ادا کرا. زدہ ہیرا ماڈل سکول پرنسپل شکیلا جاوید تاسو سره دی وخت مخامخ کم. دا زمونگا سالانہ پروگرام دی او دی کی نن چکم دی نمونگا پل آرٹس اور سائنس ماڈل سی دینا غائی خیدی او دا ماشومانو دا نور خوشالو لو دا پارا زمونگا سو فوڈ آئیٹم امونگا ای خیدی. زما مین مقصد دا دی چې ماشومان ایڈوکیشن خو حرزے کے حاصل ای خود آغی کم ہیڈن یا انر ابیلیٹیز چی کم دینو دا آغی دا نمائل خورو دا پارا دا پروگرام مونگا ای خیدی او تاسو او قتل چی زمونگا ماشومانو وی دن اوی دا ہر سے کریٹ کری دی او دا خوشالے مقام دا دی چی ٹول آغا اپریشیئٹ کر دی سرا سرا زاد پل دا پیرنٹس شکریہ دا کم چاگی پگن تعداد کرا لیل او مونگا حوصلہ افزائی اکڑا. ہیرا ماڈل سکول چارسدا نہ صرف ماشومانو تا خ او معیاری تعلیم ورکی بلکہ دا ماشومانو دا پوہ دا پارا دا سے قسمہ ایگزیبیشن منعقد کولو کے ہم دا ہر چانا لوان دے دے. انعام جی، چارسدا ٹی وی، ہیرا ماڈل سکول، چارسدا.